سلامونه احترامات په دې له شروع جوړ او د سیاحت بجامو کې پټو صحیح سایبر پښتو ته خره اغلاست په دې ویډیو لیکچر کې به موږ تاسو ان شاء الله په اسائمنٹ اپریټرز باندې کار کوو. چیرې اسائمنٹ اپریټرز سته وای او څنګه کولای شو موږ اسائمنٹ اپریټرز استعمال کو. موږ سره دغه ټایپس اف اسائمنٹ اپریټرز دي تقریبا 7 برابرېږي. د دې څخه مطلب څه شي؟ د دې څخه مطلب دا لیک چې ته موږ تاسو غواړو چیرې x د y سره جمع کو نو او هغه ویلیو د x کې راشي یا په یو بل ویریبل کې دی راشي نو هغه د پاره به موږ داسې یو طریقه کار کوو چې مطلب دلته به یو بل ویریبل لیکو که فو تاسو داسې هم کولای شي چې را a از ایکول ټو x جمع y یو بل ویریبل کې کولای شي همدغه x کې هم تاسو دا سٹور کولای شي. نو د دې طریقه کار د پاره به موږ دا کوو خو منګه غواړو چې یاره دا لګ شورت طریقې سره وکړو او موږ ته دا شورت شي او موږ ډیر کوډ په لګ وخت کې ولیکو. نو که دا موږ دا سلی کو دي دا پراره طریقه کو نو دا ډیر زیات ټایم نیسی. نو په ځای دې چې موږ نه ټایم لګو نیسی موږ دا سی شورت طریقه ور سره کو یو ایکس ور سره بالکل لیکو نه دلته. نو چې هغه ور سره دلته ونه لیکو نو دا به دا سی شي چې موږ سره به دې ټایم لګو نیسی. راځو په دې باندې پریکټیکلی کار کوو. دلته تاسو ته زه خیم دا د تیر ویډیو دغه له زه دا پاکوم راځم زه لایف دا لایف کوم اینڈ ها اوس ما دا واخستو زر اعظم تاسو ته دا پیله خو چې دی از ایکول ټو د غلې مطلب از ایکول ټو بشي د دویم دا سې چې اعظم په دویم باندې کار کوم زه د ایکس د وای سره جمع کوم وار ایکس از ایکول ټو 6 اینڈ وار وای از ایکول ټو 10. سو دلته اوس دا سې لیکم چې را زه غواړم وای د ایکس سره جمع کوم. نو دلته چې اوس د وای د ایکس سره جمع کوم فار اگزامپل که زه اوس لږه اوږده طریقه کوم نو زه به داسې ورته لیکم یعنی ډاکومنټ ډاټ رایټ او ما ته د ایکس ویلیو وښایا نو تاسو ته زه وایم ګوره دلته تاسو ته څه شی 16 راکړه خو زه وایم چې دا دې لږ شارټ طریقه وکړي څه شی دې وکړي شارټ دې وکړي. نو زه راځم داسې دې سره دا یو ایکس پاکوم او ورته وایم چې ایکس پلس از ایکول ټو وای. نو زه اوس تاسو ته دا ښیم ګوره دلته دې دا سیف کوم نو تاسو ګورئ دلته هماغه 16 راغلی که زه دې ویلیو اوس چینج کوم نو ګورئ اوس دا ویلیو شو. نو که زه دا هلته اوس څه وکړم ماینس کوم تاسو کتلی چې دې ویلیو دا راغله که زه دا هلته اوس ملټیپلیکیشن ورکړم نو دې ویلیو به ما سره څه شی شي چینج شي. نو همداسې به ویلیو چینج کیږي که زه ډیویژن ورکړم دا به ډیویژن ته واوړي که زه همداسې ماډولس ورکړم نو چې ماډل اوس ورکم د ویلیو ما سره چینج شي تاسو کتلی شئ د دې ویلیو ما سره 6 راله که همداسې زه اوس دلته راشم اکسپونینشن دغه ورکم نو ګورئ تاسو دا به څه شي ته واوړي اکسپونینشن ته به واوړي. نو دومره غټه ویلیو ما ته راکړه دا اوس راځم دا لږ ورکوټې کوم او تاسو کتلی شئ چې دا د دې اکسپونینشن ویلیو وه زه داسې ورکوم مطلب تاسو ته ووایي چې معلوم شي چې راو دا صحیح ده ورکوم داسې تاسو کتلی شئ نه نه ورکو 3 پاور 2 از ایکول ټو 9. نو دا اسائمنٹ اپریټرز د دې لپاره موږ استعمالو چې یاره موږ شارټلی دغه طریقه چې کومه دغه موږ چې لانګ طریقه استعمالو چې ویو یاره ایکس از ایکول ټو یا اے از ایکول ټو یا یو کوم بل ویریبل هغه از ایکول ټو ایکس پلس وای یا ایکس ماینس وای یا ایکس ملټیپلای وای. نو دا یو ډیر زیات ټیم نیسي که موږ سره داسې یو غاټ پروجیکټ وي چې هغې کې یاره زر 1215 یا 2000 لاین کوډ وي نو هغې کې که تاسو دا طریقې کړي وي دا بیا موږ نه ډیر زیات ټیم نیسي. نو په دې صورت کې موږ شی اسائمنٹ اپریټرز نه کار اخلو. نو امید دی چې دې ویډیو کې تاسو ډیر څه ترلاسه کړي وي. په بله ویډیو کې به موږ انشاءالله تاسو سره په کمپیریزن اپریټرز باندې کار کوو چې را کمپیریزن اپریټرز څه ته وایي او څنګه کولی شو موږ کمپیریزن اپریټرز یوز کو. نو اوس دپاره درته ښه وغواړم د بل ویډیو لپاره به انشاءالله بله ویډیو کې کار وکړو. اوس دپاره الله پامان.